در سپیسلی سختن طلاب سپیسلی نام سلامون اونی که هیلی کران از دکون کو بیا هم تا سول تا دیر خراغ لاسوایم پا دیل چه خو خادو سی جوان ما هم پا خرد اول بند پر مخلر شی در سن ما هم لمحال ویش سر اول ولی نن روز بیا هم مگد نهم طولگی ده جغرافی مضمون یو دیر پزل پوره لوس لرو مهم لوس ده ارین لوس ده او نن روز بوگ کانون او سنائی لولو زمونگ دی ملاتر لپارا دی بیگم اکادمیک چینل لزان سرا سبسکرایب کری بیا دی شرنگنی تڑی کی کاغی تر سو زمونگ طولو درسی ویڈیوگانو تا لاس رسائی ولری او لحاغو سخا برخمن شی لکه څنګه چې پوهیږئ نهم ټولګی مو جغرافیه پای د استرالیا لوی وچې ته ځانګړی شوی خو پایلې د افریقا لوی وچې ته ځانګړی شوی نو دغه لوست عنوان هم چې دی قانون او صنایع یعنی د استرالیا قانون او صنایع په دغه لوست کې په اړه موږ پوهیږو معلومات ترلاسه کوو دغه لوست ستاسو شپږویشتم لوست دی ستاسو د نهم ټولګي د جغرافیې مضمون پنځه اویوم او شپږ اویوم پاڼو کې دی کتابونه مو راخلاص کړئ راځئ چې د استرالیا په قانون او صنایعو پوه شو مخکې له دې نه چې قانون او صنایع ولولو لو تیر لوست به هم یو بیا کتنه وکړي هغه لوست له دې لوست سره نیخ په نیخ اړیکه لري په هغه لوست کې موږ د اقتصادي جغرافیې تر عنوان لاندې د استرالیا اقتصادي جغرافیه وارزوله په اړه پوه شو او ډېر معلومات مو هم د استرالیا د اقتصاد په اړه ترلاسه کړل هلته اقتصاد ډېر پرمختګ کړی دی دلیل دا دی چې دوی هلته اوس هم لویدیز کلتور دی د دوی آزاد بازار د اقتصاد سیستم لري تر څنګ د هر وګړي کلنی منځنی په منځني ډول د دوی کلنی عاید چې دی له درویشت زرو امریکایي ډالر څخه زیات دی دلیل همدا دی چې په هلته په اقتصاد کې کرنه تر څنګ مالداري ډیر رول لوبولی دی کرنه یې هم په ښه ډول باندې ترسره کیږي دوی ډیر محصولات لري کرنیز محصولات لري چې نورو هیوادونو ته یې صادروي تر څنګ مالداري هم هلته ډیره وده کړې او دوی حتی د غوښې صادرونکی هیواد په توګه دی تر څنګ ډیر توکي دوی کولی شي صادر کړي مالداري بیا له کرنې نه ډیره وده کړې دلیل دا دی چې څلور دېرش سلنه د استرالیا ټوله خاوره هغه لویو پراخو سلځایونو او چمنونو پوښلې ده او دا د دې دلیل ګرځي چې هلته مالداري ډیر دود شي ښه ګرانو زده کوونکو دا اوس موږ تېر لوست چې نن ورځ بیا هم د استرالیا په اقتصاد کې چې بل اړخ دی هغه قانون دی او صنایع دی چې دا لولو چې دا هم څومره د استرالیا اقتصاد سره مرسته کړې پرمختګ سره مرسته کړې او څومره ورته مهم تمام شوی په اقتصادي برخه کې تېر لوست مو هم اقتصادي و دا لوست مو هم اقتصادي دی تاسو ښه ورته ځیر شئ اوس د لوست موخې ټاکو اسانه دوه موخې مو ټاکلې دي تاسو هم په نظر کې دا ونیسئ ساروی او حتما تر پایه پورې لاس راوړو لومړنۍ موخه مو ده د استرالیا د قانونو په اړه معلومات ترلاسه کول چې موږ په قانونه وپیژنو چې کوم قانونه او مهم قانونه هم د استرالیا لویه وچه لري او دغه هیواد لري د استرالیا د صنعت په اړه هم موږ پوهیږو چې صنعت په اقتصاد کې بیا ډیر مهم رول لوبوي ځکه چې له کرنې څخه پرمختګ د صنعت په طرف کیږي او صنعت که ډیر پرمختللی وي نو حتما ستاسو هیواد یو پرمختللی اقتصاد لري ځکه په صنعت کې موږ توکي تولیدوو او هغه صادروو نورو هیوادونو ته نو دوه موخې دي قانون او صنعت په اړه یې غواړو چې پوه شو راځئ چې پیل وکړو له قانونو څخه استرالیا د کاني توکو له پلوه یو غوره تولیدونکی او تر څنګ صادرونکی هیواد دی یوازې تولید هم مهم نه دی تاسو کار څومره ډیر تولید کوي تر څو چې صادر نه کوي نو اقتصاد مو پرمختګ نه کوي او دوی هم له کاني پلوه د کاني توکو له پلوه دوی غوره تولیدونکي دي تر څنګ صادرونکي هم ګڼل کیږي په کال 1850 زیږدیز کال کې هغه وخت په استرالیا کې د سرو زرو شتون د دې سبب وګرځېده چې انګلیسان او نور اروپایان پاملرنه دغه هیواد ته وشي او دوی هم دلته رامهاجر شي راشي د قانون لپاره چې دوی هلته سره زر ولیدل او پاملرنه یې دوی ځان ته راجلبه کړه د سرو زرو تر څنګ یې دغه هیواد په نړۍ کې د اوسپنې د تولید دوهم ستر هیواد دی یعنی اوسپنه په دوهم قطار کې دوی ډیر تولیدوي او په همدې ډول باندې صادروي او بل قلم هغه بوکسیت دی چې د المونیم د تولید په برخه کې له بوکسیت څخه ګټه اخیستل کیږي او
دوی د بوکسیت هم ډیر لوی تولیدونکي هواد د استرالیا ډیر بوکسیت او ترڅنګ اوسپنه تولیدوي نور کانی توکي هم په استرالیا کې رایستل کیږي استخراجیږي چې هغه لکه سره زر دی نیکل دی مس دی سروب او یورانیم چې دا ډیر مهم کانی توکي دی استرالیا بیا وروسته د متحده ایالاتو له هیواد څخه د یورانیمو په برخه کې هم د دویمه لویه زیرمه د یورانیمو لري په خپل واک لري او استرالیا د نفتو ډیره مهمه سیمه بیا د باس او پابنا کې ده چې د تسمانی د ټاپو او ویکتوریا په منځ کې همدغه د باس ابنا قرار لري چې دلته د نفتو مهمه سیمه د استرالیا ګڼل کیږي دغه هیواد بیا کولای شي په پوره ډول باندې نه خو خپلې یو څه نفتي اړتیاوې پوره کړي په ځان باندې بسیا نه دی د نفتو له پلوه خو یو څه اړتیاوې هم کولای شي چې پوره کړي او په دوام سره یې طبیعي ګاز هم دلته تولیدیږي تولید ترسره کیږي په استرالیا کې او د ډبرو د سکرو د صدرونکو هیوادونو په قطار کې هم د استرالیا هیواد دی چې ډیر توکي دوی صادروي هم له کرنیس پلوه هم له مالدارۍ اړخه او هم د کانی توکو له اړخه له دویم نړیوالې جګړې څخه بیا په خاص ډول له 1950 زیږدیز کال څخه وروسته د استرالیا صنایعو زیات پرمختګ وکړ ځکه چې دوی له کرنیز حالت نه راغلل صنعتي کېدو په لور باندې بیا په 1999 زیږدیز کال کې د دغه هیواد یعنی د استرالیا په کورنیو تولیداتو کې د صنایعو په برخه کې په سلو کې شپږ ویشتو سلنو ته رسېدلی ده یعنی دوی صنعت ډیر شوی دی په کورنیو تولیداتو کې شپږ ویشت سلنه او د دغه هیواد لرغوني صنایع چې دوی له پخوا نه کار کوه هغه د حیواني محصولاتو پر بنسټ باندې جوړ شوی چې هماغه وړۍ دي پوستکي دي او نور توکي دي او په اوسني حالت کې دوی د استرالیا د استهلاکي مالونو هغه مالونه چې یو ځل استعمال شوي دي خو بیا هم له کاره لوېدلي بیا جوړیږي او ګټه ورنه اخیستل کیږي استرالیا د دغه مالونو یعنی استهلاکي مالونو په صنایعو کې او د درنو صنایعو په برخه کې دوی چټکه وده کړې او په دغه برخه کې د دوی چټکه وده هم لیدل کیږي او په دوام سره زبر تاسو ته مثال هم وایم د بلکې په ډول په دغه وروستیو ډیر شکلونو کې چې له 1990 کال را په دی خوا دی په دغه هیواد کې د فولادو تولید هم شپږ برابر زیات شوی او ډیر شوی دی ښه هرچند نو هم پښتنه واخلو بیا مخکې زوبې روان یو کا د فولادو صنایع د سرلې په کوم ځای کې تولیدیږي ډیر ښه ما تاسو ویل چې دوی درنې صنایع هم ډیر په چټکه توګه وده کړې ده د بیلک په ډول په دې وروستیو دیرش کلونو کې شپږ برابر دوی فولاد ډیر شوي دي بیا تاسو ټولګوالو پوښتل چې په کومه برخه کې دغه فولاد تولیدیږي په استرالیا کې د اوسپنې او ترڅنګ فولاد صنایع زیاتره په نیو ساوت ویلز کې چې د استرالیا یو مهم ایالت دی دلته ځای پر ځای شوي دي او دلته تولیدیږي هم له فولادو د ودانیو صنایعو ترڅنګ کاغذ جوړولو پرته دلته نور غوره صنایع او ترڅنګ غذایي توکو کیمیاوي توکو او حتی ټوکرانو یعنی رختو صنعتونه هم شته او دغه صنعتونه هم دلته ترسره کیږي او توکي تولیدوي صادروي او خپل اقتصاد ته دوی وده ورکوي په ټوله کې ګرانو زکونکو په دې لښ تر دې دمو ټول وست خز د کړی وی دوام به ورکو په ټوله کې د استرالیا صنایع زیاتره په هغه ځایونو کې مترور کې شوې دي په هغه ځایونو کې دوی صنایع تر سره کیږي او ځای پر ځای شوی چې د صنایعو د منستراتلو لومړني امکانات حل تشته او حل ته برابر دي په ځنګړي توګه په هغه ځایونو کې دوی صنایع کار کوي چې حل ته د خرڅلاو لپاره او ترڅنګ د لګښت لپاره پکې لوی او غټ بازارونه وي چې دوی وشکړلې د صنعت هم تولید کې هم امکانات ولري او هم ترڅنګ خرڅ کړي او لګښت لپاره استعمال هم کړي او لوی بازارونه هم وي نو دا هم یو ډیر مهم ټکی دی چې په صنعت کې باید په پام کې ونیول شي هر هواد باید په پام کې ونیسي او د استرالیا په صادراتي توګو کې چې دوی نورو هیوادونو ته صادروي په ټوله کې چې اقتصاد کې هم ډیر مهم رول لوبوي هغه غنم دي چې شپېته سلنه کروندې د استرالیا ځان ته غوره کړې وي غوښه ده وړۍ دي چې موږ مخکې هم په دې ذکر کړل چې دوی پخوانی
صنایع هغه د حیواني توکو څخه دل چې په خاص ډول باندې وړې دي ډبر سکاره دوی تولیدوي او صادروي ترڅنګ سره زر او ماشینالات هم د دوی په صنعت کې شاملېږي نه هرش په 10 میلیارډ ډالر په مجموعي ارزښت سره دوی له جاپان سره د اروپا له اتحادیې سره د امریکا د متحده ایالاتو سره چین سره او نور آسیایي هیوادونو سره دوی صادرات ترسره کوي چې ډېر لوی برخه ده یعنی دوی د نړۍ له لومړیو درجه هیوادونو سره تجارت کوي نو حتماً به د دوی اقتصاد هم ډیر پرمختګ کوي د استرالیا زیاتره واردات چې دي دوی چې خپله ځان ته راخلي له نورو هیوادونو څخه هغه بیا ماشین آلات دي ځکه چې دوی په خوراکي برخه کې په خپل ځان باندې بسیا دي دوی ماشین آلات واردوي ترانسپورټي وسایل واردوي کمپیوټر مخابراتي وسایل ترڅنګ د دفترونو سامان آلات د خاورو او پترولی محصولات هم دوی واردوي او دوی واردات بیا و اویا میلیارد ډالر په ارزښت باندې په 2000 زیږدیز کال کې د اروپا له اتحادیې څخه د امریکا او د متحده ایالاتو څخه جاپان او نورو آسیایي هیوادونو څخه دوی د و اویا میلیارد ډالر په ارزښت باندې په 2000 کال کې واردات درلودلي دي او 9.5 میلیارد ډالر په مجموعي ارزښت سره دوی له جاپان سره د اروپا له اتحادیې سره د امریکا له متحده ایالاتو څخه سره د چین له هیواد سره او نور آسیایي هیوادونو سره دوی صادرات لري لاغوی نه په دغه اندازه او مجموعي ارزښت باندې چې 9.5 میلیارد ډالر دي صادرات ترسره کوي او دغه پیسې هم دوی لاسته راوړي نو ګرانو زده کوونکو ته اوس موږ د نن ورځې لوست په دې لښ تاسو ښه پرې پوه شوي اوسئ دوه تېر لوستونه د نن در سره موږ د اسټرالیا په اقتصاد باندې وغږېدلو په کرنې باندې وغږېدلو مالدارۍ باندې وغږېدلو تر څنګ قانونو باندې او صنعت باندې په دغه لوست باندې په ځانګړي ډول وغږېدلو چې دی صنعت هم ډېره وده کړې قانون هم دوی ډېر لري او ډېر صادراتي کاني توکي لري تر څنګ ډېر صادراتي صنعتي توکي هم لري چې دوی خپله تولیدوي او نور نړۍ ته وړاندې کوي او دوی حتی زیرمې درلودلې د نفتو زیرمې بیا دومره نه دي چې ډېرې اړتیاوې دوی پوره کړي خو څنه څه اړتیاوې دوی پوره کوي او په نورو برخو کې هم دوی وروسته حتی له متحده ایالاتو څخه دویم ستر د یورانیمو زیرمې ځان سره لري نو مهم ټکي موږ ذکر کړل زه هیله منم چې تاسو هم ښه زده کړی وي په پای کې درې ډېرې اسانې پوښتنې دي ستاسو کورنۍ دنده ده هغه پوښتنې دي چې ټولې ځواب شوي دي تاسو یې بیا له خپل ځان سره نوټ کړئ وایخلئ او په اسانۍ سره یې حتما حلولی شئ لومړنۍ پوښتنه مو یورانیم د استرالیا په کوم ایالت کې شته دي اسانه پوښتنه ده دوم پوښتنه ته ورزو د اوسپنې کانونه زیاتره د استرالیا په کومه برخه کې دي د اوسپنې کانونه یو برخه وه چې ما تاسو ته ذکر هم کړه او اخرنۍ پوښتنه مو د استرالیا غوره صنعتي سیمه په کوم ځای کې دي سیمې په ډېره غوره چې هلته صنعت ډېر ترسره کیږي د استرالیا په کوم ځای کې صنعتي سیمې دي اسانې پوښتنې دي تاسو یې حل کړئ نو تر څو چې بیا یو ډېر په زړه پورې جغرافیایي معلوماتي لوست د استرالیا د لوی وچې اړوند زه تاسو ته وړاندې کوم تاسو په سختن ته لاس پرم ښې چارې ولرئ د خدای په امان بل درس د پیل وړاندې لنډه دا مخلو